د لوی سختن په نامه چې بخونکی او مهربانه دی د دې خپلې درنې غونډې آغاز د حیات خان شهید د 200 کلیزې په مناسبت د قرآن کریم د څو آیاتونو په لوستلو سره محترم مولانا باسط صاحب ته دعوت ورکوم چې راشي او زمونږ دغه غونډه د قرآن کریم په څو آیاتونو لوستلو سره هغې ته ښکلا وبخي. مولانا باسط صاحب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله